أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټولو ته زه په خپل چینل کې خوش آمدید وایم. مونږ شروع کړو د کلاس 4 ته ساينس 7 چپټر شو دی. اوس مونږه سٹارټ اخلو د چپټر نمبر 8 نه. کوشش کوو چې څومره ډیر کور شي. اتم چپټر دی ارث ویدر اینڈ کلایمیټ. اوس په تاسو په دې چپټر کې موسم څه ته وایي، آب و هوا څه ته وایي، دا به په ډیټیل وپیژنئ. نو سٹارټ اخلو د پاراګراف نمبر 5 نه. پاراګراف نمبر 5 وایي چې in our daily life زموږ په روزمره ژوند کې we observe مونږه اینو that sometime it's rain چې بعضې ټایم کې باران وي، sometime it is sunny بعضې ټایم کې اسمان شین وي، sometime the weather become cold بعضې ټایم کې موسم یخ شي، in pleasant خوشګوار شي، and sometimes it become hot او بعضې ټایم کې دا ګرم شي. occasionally this weather change اخرکار دا چې کومه په دې موسم کې تبدیلی ده اکر suddenly دا راځي اچانک and sometime it take many days او بعضې ټایم کې دا اخلي ډېرې ورځې. sunlight یعنی د نور رڼا، هوا پریشر دباو، رین باران، and cloud وریځې etc. دا چې کومه څیزونه دي play important role in the change of weather دا ډېر غټ کردار ادا کوي د موسم په تبدیلی کې، یعنی د موسم په چینج کولو کې، په بدلولو کې. نو اوس دلته دوه ټکي استعمالیږي، یو ویدر دی او بل کلایمیټ دی. راځئ چې ویدر وپیژنو، کلایمیټ وپیژنو. The daily condition of the environment or atmosphere of a location is called its weather. روزانه یعنی روزمره چې کوم حالات دي د یو ماحول یا د یو کره هوایی، زموږ غیر چاپیره د هوا یو صادر دی، دې ته اټماسفیر وایي، د یو خاص ځایګي دې ته موږ څه وایو، ویدر وایو. یعنی مطلب کیدای شي سهار کې یخني وه، ماسپښین کې بیا ګرمي وه، نو د لږ ټایم لپاره چې کومه حالات وي د یو انوایرمنټ نو هغې ته موسم وایي. The duration of weather may be one or many days. د موسم چې کومه دورانیه وي دا یوه ورځ هم کیدای شي، د یو نه زیات ورځې هم کیدای شي. weather is described in term of temperature. weather کې به مونږ خاص کر توجه ورکوو په څه باندې، ټمپریچر، چې ټمپریچر دې ټایم کې دا دی، دې ټایم کې دا دی. بل په څه باندې توجه مونږ ورکوو، هیومیډیټي ان ایئر، نمی په څه کې، په هوا کې. بل په څه باندې، پریسیپیټیشن آر سنو. پریسیپیټیشن مین چې آیا باران دی که نه واوره ده. او نیکسټ توجه مونږ په څه ورکوو، په وریځو اینډ واینډز او هواګانو باندې of that particular location. دغه خاص ځایګي چې کومه دی د هغې پر ټمپریچر، هیومیډیټي، دغه شانې باران یا وریځ، دغه شانې هواګانو باندې مونږ توجه ورکوو. ښه دلته ډو یو نو کې لیکلی چې انول روټیشن په کال کې چې کومه روټیشن دی د چا of the earth around the sun، د چا نه، د نور نه غیر چاپېره د ځمکې، and the toilet of earth and its axis are responsible for change in the weather. او دا ځمکه چې دی داسې چل کوي، داسې د یو سایډ ته بینډ کېږي، دې ته څه وایي، ټیلټ آف د ارث and its axis. د دې مطلب دا شو چې ګورئ فار ایگزامپل دلته نور دی، چې کله ورته دا ځمکه داسې مخامخ شي نو موسم به څه شي، دا به زموږ سره دلته ګرم شي، خو د دې ځمکې دا دې خوا چې کومه سایډ دی دا به زموږ سره څه وي، دا به یخ وي. بیا چې دا ورته مخامخ شي نو دا به ګرم شي او دا بل چې کومه سایډ دی دا به یخ شي. ښه نیکسټ وایي چې in your region is your region hot or cold. ستاسو چې کومه علاقې دي دا وایي ګرمې دي که یخې دي. The general condition of an area are called climate. اوس دې ته ګورئ، دا چې کومه کلایمیټ دی دا ډېر ټایم دپاره دا یو عام ټکی دی، او بیا ویدر چې دی دا خاص دی. it is the average weather condition of an area. دا یو اوسطن موسم دی د چا، یا اوسطن موسمي حالات دي د څه، د یو ایریا.
In fact, climate describe the general and long lasting weather condition of an area. د کلایمیټ د وجې نه چې دی بیا موسم چې دی هغه مونږ وایو چې یاره موسم داسې دی موسم داسې دی. لکه څنګه یوه علاقه چې د هغه شپږ اووه میاشتې سره هغه یخه ده. نو چې یخه ده اټ مین چې هلته کومه ویدر دی نو هغه به هم صحیح، هغې کې به ټمپریچر چې دی زموږ سره صحیح کمې نمې به سیوای. ښه د دې نه علاوه زموږ سره هواګانې به هلته یخي. نو چې څنګه کلایمیټ وي د هغې په بیس هلته بیا ویدر هم راځي. دا ایم سی کیو زیات کوي، دا بار بار راځي په پیپر کې. د سټډي اف ویدر کنډیشن از کالډ میټرولوژي او د پیپل ریلیټډ ټو دس سټډي آر نون ایز ا میټرولوژیسټ. څوک چې د موسم سټډي کوي محکمه موسمیات چې ورته وایي نو هغې ته میټرولوژي وایي، او څوک چې په دې کې انوال وي هغې ته میټرولوژیسټ وایي. نیکسټ د کلایمیټ اف ا ریجن افیکټ د لیوینګ هیبټس. په یو ځای کې چې د آب و هوا کومه حالات وي د هغې په بیس د خلکو هغه انداز وي، لکه خوراک، گروت، نشونما، کلر اف پیپل، دا د هغه موسم په بیس وي. ان د ریجن اف کولډ کلایمیټ لکه مثال کې څنګه په یخ آب و هوا والا ځایږي کې پیپل ویر وارم ډریسز، خلک استعمالی ګرمې کپړې، سویټرې او ګلاوز، while people of the region of hot climate wear thin and light dresses. او چې کوم ځای کې زموږ سره دا خلک په ګرم ځایونو کې اوسېږي هلته خلک نرۍ جامې استعمالوي او سپکې جامې استعمالوي. ویدر څه شی دی؟ کلایمیټ څه دی؟ نو دا د شارټ ډیوریشن لپاره او دا ایوریج لانګ ډیوریشن لپاره د څه شی دا کنډیشن دی. شارټ ډیوریشن کنډیشن دی د یو انوایرمنټ او دا ایوریج لانګ ډیوریشن کنډیشن دی یا په ویدر. موسم چې د ډېر حالاتو پورې مونږ وایو نو بیا ورته مونږ کلایمیټ وایو. اگزامپل یسټرډے د ویدر واز ا لیټل کولډ، لکه پرون وایي چې و نو څه نه څه هغه موسم څه و هغه یخ و. of this site څه وایي this year it is expected that monsoon rain will begin early. وایي دا اندازه لګي چې مونسون چې کومه هواګانې دي مونسون بارانونه دي دا به شروع کېږي اوله. بهرحال تاسو داسې یاد کړئ چې د یو لږ ټایم دپاره د یوې ورځې دپاره د یو علاقې چې کومه حالات دي هغې ته مونږ ویدر وایو، او د ډېر ټایم دپاره چې یا خو هغه علاقه چې دی یخه به یادو او یا به ګرمه یادو. لکه مثال کې اوس په کې پي کې چې دی نو چترال شو، اپر دیر شو، لوور دیر شو، دا علاقې سوات شو، دا چې دی نو زموږ سره څه دي دا یخ علاقې دي. نو مونږ به اوس د دیو دلته خبره د څه کوو د کلایمیټ کوو. دغه شان د پېښور چې دی دغه شان د کته که تاسو لاړ شئ لاهور ته نو دا علاقې زموږ سره څه دي دا بیا زموږ سره دا ګرمې علاقې دي. نیکسټ بیا څه وایي interesting information weather condition are described by using the following instrument. د موسم چې کومه حالات دي دا مونږ واضحه کوو په دې لاندې حالاتو منې. نو چې کومه انسټرومنټ د هوا پریشر چې دی چک کوي هغې ته بیرومیټر وایي. کومه انسټرومنټ چې د هوا سپیډ او ډایرکشن تا ته ښیي نو هغې ته اینیمومیټر وایي. او کومه انسټرومنټ چې باران چې دی د هغې اماونټ چې کوي چې دومره باران وشو نو هغې ته رین ګیج وایي. او څوک چې ټمپریچر چې کوي هغې ته ترمامیټر وایي. بیا نیکسټ دی چې د مومنټس of winds and clouds in the upper atmosphere of a region help us to predict the change in weather condition for the next few days. دا اټماسفیر نه دی په دې کې بیا زموږ سره پردې دي. ما تاسو ته چې د هوا یو څادر دی زموږ د دې ځمکې نه غیر چاپېره په دې کې بیا ډېر شی پردې دي سټریټوسفیر بیا میزوسفیر ترموسفیر ډېر شی پردې دي. نو دا باره چې کومه حصه ده دې ته اپر اټماسفیر وایي او دا لاندې چې ده نو دې ته لوور اټماسفیر وایي. نو دلته وایي چې د هواګانو او د وریځو حرکتونه په څه کې په دې اپر اټماسفیر کې چې دی نو دا مونږ ته ښیي یا مونږ ته هیلپ راکوي په څه کې د موسم د را روانو ورځو د موسم د لګولو یعنې معلومات دپاره چې دی مونږ له معلومات راکوي.
څوک د هواګانې او بل څه وریځې. دوه قسمه اټماسفیر شو، لوور اټماسفیر او بل څه اپر اټماسفیر. نو وایي د اپر اټماسفیر کې هواګانې او دغه شانې وریځې دا مونږ ته څه کوي، هیلپ راکوي په څه کې چې مونږ اندازه ولګوو د څه شي، د چینج ان ویدر کنډیشن فار د نیکسټ فیو ډیز، چې د را روانو ورځو لپاره به موسم څنګه وي. میټرولوژیسټ ویدر experts keep us informed. دا مونږه چې د خبرې about changes in the weather. په څه کې changes، د څه changes په باره کې، changes in weather په موسم کې چې کومه changes راځي د هغې په باره کې مونږ له معلومات راکوي. څومره ټایم پر د next few days د یو څو را روانو ورځو لپاره. they provide us information. دا مونږ له معلومات راکوي about rain د باران په باره کې، wind هوا، or storm یا د طوفان په باره کې چې هوایي طوفانونه راځي in advance په اول کې. دا ټیبل خو نه دی. اوکې دا ساين که یاد کوئ میبي چې پاسبل راشي. دا ساين وارم اینډ ډرای انوایرمنټ شو کوي. څه مطلب چې موسم څه دی، هغه زموږ سره ګرم دی او بل خشک دی. بیا نیکسټ وانډي، دا هوادار موسم دی. رین ان ویت تندر، دلته چې دی زموږ سره باران هم دی او تندرینګ هم دی، پړقا چې کېږي. هیلینګ یعنې ګلۍ صحیح شوه. پارشل کلاوډي نیمچه غوندې وریځ ده، او کلاوډي وریځ. ډریزلینګ یعنې ډېر تیز باران دی. سنوینګ او باران واورې هم وریږي. نیکسټ وایي چې ډو یو نو د میکسیمم رین. دا ایم سی کیو چې دی دا یاد کړئ، ډېر اهم دي. د میکسیمم رین ان ون ډے ان پاکستان واز آن 23 جولای 2001 ان اسلام آباد. د ټول نه زیات باران په پاکستان کې په اسلام آباد کې په 23 جولای 2001 کې شو. آن دیٹ ډے 620 ملي میټر رین واز ریکارډډ. څومره؟ 620 ملي میټر. نو دا یاد کړئ چې ټول نه زیات چې کومه باران دی په کوم ځای کې شوی؟ پاکستان کې. داسې یادوئ چې ټول نه زیات کنټرول د پاکستان هغه ځای نه دی، هلته به باران هم ډېر شوی. داسې په ذهن کې واچوئ. اوکې د میکسیمم ډے ټمپریچر اف 58 ډګري سینټیګریډ واز ریکارډډ ان 1922 in the desert of Libya. د 58 ډګري سي ټمپریچر چې دی په 1922 کې د افریقې یو صحرا د لیبیا په هغې کې دا ریکارډ شوی. نو دا داسې یادوئ چې د افریقې خلک تور دي، نو هلته ټمپریچر هم نو سیوا دی. لیبیا افریقا. اوکې نیکسټ د میکسیمم ټمپریچر ان پاکستان واز 31.7 ډګري سی ان تربت بلوچستان. نو دا داسې یادوئ چې بلوچستان کې زموږ سره خشکي ده، هلته ټمپریچر هم سیوا دی. صرف چې دومره ته یادي آن 28 مئی 2017 ان واز 3.5 ان موئنجودړو سین. موئنجودړو کې په 2017 کې چې زموږ سره ټمپریچر څومره ته تللی و؟ 3.5 ډګري سی. کله؟ په 26 مئی 2010. دا بره ډیټه د بلوچستان په باره کې ده، او دا لاندې ډیټه چې ده دا د صوبه سند په باره کې ده. اوکې نیکسټ به تاسو وپېژنئ چې ریلیشنشپ بټوین جیوګرافیکل لوکیشن اینډ کلایمیټ. د دې ټاپک څه مطلب دی؟ د دې مطلب دا دی چې دنیا ارت دې کې زموږ سره یو لاین دی او هغې ته مونږ وایو اکویټر. اکویټر څه شی دی؟ دا یو امیجنري لاین دی، عرضي یو لاین دی چې دا تقسیموي دنیا دوو حصو ته. نو دې ته اکویټر لاین وایي. دغه اکویټر لاین چې دی دې ته څه علاقې نږدې دي، نو هلته موسم څنګه دی. څه معمولي لرې دي، نو هغې کې څنګه موسم دی. ځینې په آخري سرونه دي، نو بیا هلته موسم څنګه دی. نو دلته لیکل دي چې ریلیشنشپ بټوین جیوګرافیکل لوکیشن اینډ کلایمیټ. Geographical location of a region is an important factor for determining its climate. Geographical location پس ځمکه باندې د یو علاقې لوکیشن چې کومه دی دا ډېر اهمیت لري د دې په آب و هوا کې. Many other factor affect the climate of any geographical location. نور هم دي خو خاص کر لوکیشن دا ډېر اهم دی. These include temperature, air pressure, speed and direction of wind, humidity, rain and snow. دا سیزونه هم دي چې دا کلایمیټ چې دی دا افیکټ کوي، اثر پې اچوي. خو اهم سیز جیوګرافیکل لوکیشن دی. Have you ever thought why does the weather change with the arrival of spring, summer or winter?
تاسو چېرته سوچ کړی چې دا موسم ولې بدلیږي د سپرینګ، د سمر او د وینټر سره؟ نو د دې جواب دا دی چې د کلایمیټ or weather of any region depend upon falling of sun rays vertically or slanting. دا ډیپینډ کوي چې د نور چې کومه شعاګانې دي هغه په دې باندې ډایرکټ لګي که نه تیرچه لګي په دغه علاقه باندې. On the basis of climate we can divide the earth into 3 zones. د آبوهوا په بیس باندې دنیا 3 حصو ته تقسیم شوې ده. یو چې کومه دی هغې ته وایي ټراپیکل زون، بل ته وایي ټمپرورډ زون او بل ته وایي پولر زون. نو یو وایو ټراپیکل زون څه ته وایي؟ ټراپیکل زون کنزسټ اف د ریجن لوکیټ اراوند د ایکویټر. د ایکویټر ته چې نږدې دا کومه علاقې دي نو دې ته مونږ څه وایو؟ ټراپیکل زون. هیر د سن ریز فال ورټیکلی، دلته د انوار کومه شعاګانې دي هغه ورټیکلی سیده ډایرکټ چې دی لګي په دې باندې. د سن ریز فال ورټیکلی دیس از وای د کلایمیټ اف دیس زون از هاټ. نو دا علاقې دلته چې کومه علاقه ده دا چې کومه دا ډېره ګرمه. بیا نیکسټ ټمپریټ زون، د ټراپیکل شو، صحیح شو. او بیا اوس په دې پسې دا دویمه چې کومه علاقه ده دا ټراپیکل زون شو. نو ټمپریټ زون، ټراپیکل زون وشو، ټمپریټ زون وسوای. ټمپریټ زون از لوکیټډ بټوین د ټراپیکل اینډ پولر. اخري چې کومه علاقه دا بلو او دا بلو دا پولر دی او د دې په منځ کې چې دا کومه ګرین دی نو دا زموږ سره څه دي؟ ټمپریټ دی. نو وایي د ټمپریټ زون چې چېرته دی دا د ټراپیکل او د پولر زون په منځ کې. هیر د سن ریز فال سلنټ، دلته د انوار چې کومه شعاګانې هغه تیرچه په دې لګي، صحیح شوه. او بیا څه وایي د کلایمیټ اف دس زون از مایلډ، دلته موسم درمیانه دی ډیو ټو ویک سن ریز، د کمزورو نور شعاګانو د وجې نه. پولر زون اټ کنزسټ اف ایریا اراوند نارت اینڈ ساوث، نارت سایډ ته او ساوث سایډ ته چې کومه علاقې دي یعنې دا سایډ او دا سایډ نو دې ته مونږ څه وایو؟ پولر زون. نو دلته څه وایي چې پولز اف د ارت دي یعنی سایډونه د ځمکې. هیر د سن ریز آر مور سلنټډ، دلته ډېر تیرچای سه د نور رڼاګانې او شعاګانې اینډ ویک او کمزوري هم وي. دیر فور د کلایمیټ اف دس زون از د کولډسټ، نو دلته انتهایي زیاته یخني ده. ایز وی میو اوی فرام ایکویټر ټو، چې کله مونږه د ایکویټر نه خط استوا نه لرې ځو د کلایمیټ بیکم لیس هاټ، موسم ورو ورو چې دی هغه یخیږي، ګرمایش کمیږي. ایونچولی د ټمپریچر از مینیمم ایټ د پول، د ټول نه کم ټمپریچر پر اطرافو کې دی. هینس دیر آر د کولډسټ ریجن اف د ارت، دا د ټول نه څه دي؟ یخ علاقې دي د دنیا. واټر بازي میډ د کلایمیټ اف د ایډجسټنټ لینډ ایریا مایلډ. واټر باډي څه ته وایي؟ سمندرونه، سیندونه، خوړونه دا ټول چې دی واټر باډیز دي. نو وایي دا څه کوي؟ سازی کلایمیټ آب و هوا د یو نږدې علاقې نرمه. څنګه نرمه؟ دغه ځای نه چې دی یخ سیلی راځي نو هلته موسم څه نه څه ګزاره کوي، دومره ګرمي بیا نه وي. with the rise of height from the sea level، بله خبره دا یاد کړئ چې د سمندر د لیول نه مونږ بره ځو د کلایمیټ بیکم کولر. نو څه چل کېږي؟ سمندر نه چې کله تاسو بره ځئ موسم یخیږي. لکه تاسو په کیپې کې تاسو ورسئ دیر ته، سوات ته، نو دا په لوړه دي د سمندر د لیول نه بره دي نو دلته سره موسم انتهایی یخ دی. او بیا چې کته پېښور سایډ ته لاړ شئ نو هغه سمندر ایریا ته یا سمندر لیول ته نږدې دي نو هلته موسم ګرم وي. اوکې ان د ډیوریشن اف وینټر سیزن انکریز، او بل په دې غرایزو علاقو کې داسې چې د موسم هغه دوراني هم ډېره سیوای. د مینیمم ټمپریچر ان پاکستان واز -18 ډګري سنټیګریډ ان کویټا آن 8 جنوري 1970. د ټول نه کم ټمپریچر په پاکستان کې ریکارډ شوی دی -18 سنټیګریډ. په کوم ځای کې؟ په کویټا کې. اټ واز -51 ډګري سنټیګریډ ایټ K2، په K2 چې کومه دغه ده مطلب چوټي ورته وایي نو هلته چې دی دا موسم هلته و -51 ډګري سنټیګریډ. اوس یو ټاپک دی ګلوبل چینج ان کلایمیټ. د دنیا په سطح باندې چې دی تبدیلي راځي په څه کې؟ په آب و هوا کې. نو دا وایو د هیټ، ګرمایش، لوګي او ګیسونه خارجېږي د څه نه؟ د فیکټریانو نه او د ګاډو نه.
in other human activities او دغه شانې د انسانانو د نورو سرګرمیانو د وجې نه not only pollute our environment دا یوازې زموږ environment نه خرابوي but also cause an increase in the average temperature دا د دنیا په ټمپریچر کې اوسطاً څه راولي اضافه راولي it is called global warming دی عمل ته سوی global warming global warming څه ته وایي global warming is very harmful دا ډېر نقصان دی پر climate د آب و هوا دپاره and life on land او په ځمکه باندې د ژوند تېرولو لپاره and in water او په اوبو کې د ژوند تېرولو لپاره ډېر خطرناک دي. next MCQ side ته راځو. if it rains suddenly what do you observe نو چې کومه زر مونږه چینجز ته ګورو نو هغه ویدر کنډیشن کلایمیټ خو د لانګ ټایم دپاره وي. okay which zone of the earth receive vertical sun rays definitely tropical the climate of the regions of polar zone کې ټمپریچر څنګه هغه انتهایی صحیح کوډ دی. due to smoke gases emitted from factories and vehicles the average temperature of the earth increasing سیوا کیږي. how many zones the earth is divided on the basis of climate 3 next به مونږ وایو chapter number 9 earth in the solar system. نو start کو. we see مونږ وینو many star ډېر شي ستوري at night د شپې on a clear sky کله چې موسم صفاوي. the sun is one of these medium sized star د انور چې دی دا یو قسمه میډیم سایز چې نه ډېر غټ نه ډېر وړوکی سایز سره سټار دی د دې نه نور غټ سټار هم شته. however it is much larger than the earth یا ساتئ دا نور چې دی نو دا ډېر غټ دی د چا نه د ځمکې نه. have you ever thought what the sun is تاسو سوچ کړی چې دا نور دی څه شی نو وایي چې the sun is a huge دا نور یو غټ سپیر دا یو بال دی burning gases د سوځېدونکو ګیسونو یعنی په دې کې دننه ګیسونه سوځي ریاکشن یې پکې کېږي that emit light چې دا راوباسي څه رڼا and heat او ګرمایش. due to the gravity of the sun many celestial bodies such as planets include our earth and the moon comets and asteroids etc revolve around it. due to the gravity of sun دا انور چې دی دا یو کشش دی په دې کې د راښکودو یو قوت دی کششي ثقل ورته وایي. اوکې نو دغه چې کومه کشش دی د دې د وجې نه سیلیشیل باډي چا ته وایي پلینټس سیارې چې کومه دي په هغې کې زموږ ځمکه هم ده دغه شان دي مون سپوږمۍ دغه شانې نور چې وړې ذرات دي داسې خو وړې نه دي غټې دي خو د دې سیارو په نسبت هغه سایز وړوکی کمیټس ورته وایي اسټیرایډس ورته وایي دا چې کوم څیزونه دي دې ټول ته سیلیشیل باډي وایي. نو دیو چې دی نو دیو تاویږي د چا نه تاویږي ګیر چاپېره د دې انور نه ګیر چاپېره تاویږي ولې تاویږي ځکه تاویږي چې د انور په دیو باندې کومه ګریویټي فورس لګوي د راښکودو قوت پې لګوي. سولر سیسټم څه ته وایي نظام شمسي چې ورته وایي یا ساتئ د دې چپټرو نه د پنځم کې مونږ وایو شپږم کې وایو اووم کې اتم کې خو په دې کې خامخا چې دی 2 یا 3 MCQ د دې نه راځي. the sun is the center of solar system دا انور چې دی دا سنټر دی د چا د سولر سیسټم. the closest star to earth is the sun ځمکې ته د ټول نه نږدې چې کومه سټار دی هغه څه دی هغه انور دی. solar system consists of all the planets which revolve around us د سولر سیسټم سره دا مجموعه ده د ټولو څه شي سیارو او هغه سیارې چې تاویږي د انور نه. the first planet that revolves closest to sun in mercury اوس به تاسو لپاره یو فارموله یاد کړئ زه درته یم هغه به داسې یاده کوئ دلته یې زه لیکم ځان سې ولیکئ my very intelligent اصل کې انټلیجنت د څه نه راځي د آی نه راځي خو د اسانتیا دپاره ما ولیکو ای my very intelligent mother ځان څه ولیکئ mother
just show us names. دا تاسو یاد کړئ. د دې جملې څه مطلب دی؟ my very intelligent mother، زما انتهایی زیاته قابله مور مونږ ته ښی نومونه. اوس نومونه د څه نومونه ښی؟ د دې سیارو نومونه ښی. ښه نو اوس به مونږ وایو دا به یاد کړئ اولنۍ چې کومه سیاره ده نور ته نو هغه مرکري ده او دې ځای کې وګورئ دا مرکري یعنې بیا ویری نه به یاد کړئ وینس. صحیح شوه. او بیا انټیلیجنټ نه به یاد کړئ ارت. نو ځمکه په 3 نمبر واقع ده او مدر دې نه به یاد کړئ مارس او بیا جست نه به یاد کړئ جوپیټر او بیا د ایس نه به یاد کړئ سیچورن او بیا به د اس نه یاد کړئ یورینس او بیا به د 9 یا نیم نه به تاسو یاد کړئ نیپچون. بهرحال دا زموږ سره څه شوي؟ دا زموږ سره نومونه شو د چا؟ د سیارو. بیا وایي چې د سن از د بیګیسټ سورس اف لایټ اینډ هیټ فار د ارت. د انور چې دی دا غټه ذریعه ده د رڼا او د ګرمایش د چا لپاره؟ زموږ د ځمکې لپاره. ان فیکټ لایف آن د ارت ایگزسټ ډیو ټو سن. په دې ځمکې چې را کومه رڼا ده دا هم د دې څه د لاسه ده؟ د انور د لاسه ده. څنګه ده؟ نور نه رڼا راشي بوټي خوراک تیار کړي اکسیجن تیار کړي هغه مونږ به استعمالو. Do you know why does the sun look bigger than the other star؟ دا ولې غټ ښکاري د انور د نورو ستورو نه؟ it is due to their fact دا اصل کې دا وجه ده حقیقت دا دی their sun is very near to the earth چې دا نږدې دی انور ته as compared to other star د نورو ستورو په نسبت. have you ever thought تاسو چېرته سوچ کړی why we cannot see star in day time چې موږ نه وینو؟ ځکه چې په دې باندې زموږ ته د انور رڼا چې کومه ده هغه پې لګي نو موږ ته نه ښکاري. اوکې د سرکولر پاth of the planet around the sun is called in orbit. په کومه لاره کې فار ایگزامپل دا انور دی او دا لارې دي په کومو لارو کې چې دا سیارې د انور نه ګیر چاپېره تاویږي دغه لارې ته څه وایي؟ اربټ وایي. The time taken by a planet to complete one orbit is called orbital period. یو چکر چې په اربټ کې یو پلانټ ته څومره ټایم ورته پکاري دغه ته وایي اربیټال پیریډ. لکه څنګه چې طواف کېږي فار ایگزامپل نو زه تاسو د مثال لپاره وایم چې فار ایگزامپل د کعبې شریف نه ګیر چاپېره چې دی نو خلک تاویږي نو په کومه لاره چې دا لاړه دا خلکو نو دا زموږ سره دغه لاره اربټ شو او څومره ټایم کې چې یو دغه او چکر و نو دغه به اربیټال پیریډ شي. ښه بیا دلته زموږ سره دا ټیبل یې ورکړی مرکري د هغې سایز څومره دی تقریبا داسې اندازه تنې دومره یې ورکړی. بیا زموږ سره ډیسټنس فرام د سن میلیون کیلومیټر کې د دې فاصله ده او ډایمیټر په کیلومیټر کې یعنې د دې سایز څومره دی پیړوالی څومره دی. صحیح شوه داسې سوري پلنوالی. ښه اوس مونږ وایو چې مرکري چې دی د دې سایز خو ورکړی دی 50 میلیون کیلومیټر د دې فاصله ده او 4900 د دې ډایمیټر دی ته وایي د دې پوینټ نه واله د دې پوینټ پورې چې را کومه فاصله ده دې ته ډایمیټر وایي. بیا وینس 110 د دې ډبل شوې او څومره دی 12100 د دې څه دی ډایمیټر په کیلومیټرو کې. ارت 150 12800. نیکسٹ مارس 228,780 او بیا جوپیٹر 780 142 1,42,800 کیلومیټر د دې ډایمیټر دی. نو که تاسو وګورئ د ټول نه سیوا ډایمیټر جوپیټر دی د دې مطلب شو چې د ټول نه غټه چې کومه سیاره ده هغه ده جوپیټر. د ټول نه وړه مرکري او د ټول نه غټه چې دی نو هغه زموږ سره جوپیټر. نو تاسو به داسې یاد کړئ چې جې نه به یاد کړئ جاپان. نو جاپان په آبادۍ په لحاظ سره ډېر غټ ملک دی. چاینا هم ده بیا زموږ سره دغه دی څه ورته انډیا ده. جاپان په دې ملک نو جې یادوئ جاپان. اوکې
नेक्स्ट सेचुरन 1430, 1,20,800, यूरेनस 2,870 او 51,800 د دې چې دی زموږ سره پیړوالی دی. نیپچون فاصله چې دی د انور نه 4,497 49,400 د دې پیړوالی دی. اوس دلته څه پوینټ مونږ یاد کړو چې د ټول نه وړه سیاره چې ده نو هغه زموږ سره څه ده، هغه ده مرکري اولنۍ. او څومره فاصله لري، فاصله خو 50 ته او اسانه ده، خو ډایمیټر یې څومره 4,900. د ټول نه غټ چې کومه ده هغه جوپیټر ده 780 کیلومیټر فاصله ده او 1,42,800 د دې سره ډایمیټر. په لرېوالي که وګورئ نو د ټول نه لري 4,497 او 1,430. نو ټول نه لري چې ده د نور نه هغه نیپچون ده، هغه اخري چې ما تاسو ته په فارموله کې ویله. نو څو پوینټونه به یاد کړئ، 3. د ټول نه وړه مرکري ده، د ټول نه غټه جوپیټر ده، د ټول نه لري نیپچون ده. Okay, now come to the next. Venus is the third brightest thing in the sky after sun and moon. وی وینس چې دی دا د ټول نه زیات رڼا ورکوونکي څیز دی په اسمان کې د نور او د سپوږمۍ نه پس. جوپیټر is the largest. جوپیټر خو د ټول نه غټه ده ما تاسو ته وي. In addition to the 8 planets، دا اته چې کومه سیارې دي دې سره in the solar system 5 dwarf planets. dwarf مطلب وړې وړې planets هم دي including Pluto, million of asteroid and comets. asteroid هم دقه شان دي په دې اربټ کې غیر چاپیره تاویدونکي باډیانې دي او comets are moving in their orbit around the sun. بیا سوی moon. write the name of the planet in this picture. نو ډیر آسان دی. start به تاسو والی د څه شي نه، د دې ځای نه. my very intelligent mother just show my very intelligent mother just show us 9. او بیا پکې پالو که یو یو ټکی ترې راوالی. moon څه ته وایي؟ The brightest object appearing in the sky after the sun is the moon. د ټول نه رڼا ورکوونکي څیزونه د چا نه پس، د نور نه پس څه شی دی؟ سپوږمۍ نه. نو په سیکنډ نمبر دا راځي او په دریم نمبر وینس. اوس مونږ وي it is a natural satellite of the earth. دا څه شی دی؟ دا یو قدرتي سیټلایټ دی د څه؟ د ځمکې. moon complete one revolution around the earth in about 29.5 days. دا د ځمکې نه غیر چاپیره دا یو چکر پوره کوي تقریبا په څومره ورځو کې؟ 29.5 days کې. we see the moon almost in new shape every day. مونږه اینو څه شی اینو؟ دا سپوږمۍ هره ورځ په یو نوي شکل کې. sometime we see a very thin. کله دا چې دی مونږه انتهایی نری وینو لکه داسې. نو بیا وایي دې ته څه وایي؟ وی سی. نو دې ته بیا وایي کریسنټ. دې ته څه وایي؟ کریسنټ. او بعضې ټایم کې دا مونږه کمپلیټ وینو لکه داسې ګول، لکه 14مې سپوږمۍ چې وایي. بیا ورته څه وایي؟ بیا ورته مونږ وایو څه شی which is called full moon، یا ورته بدر وایي. پیغمبر سلام چې کله دغه ته تلو مدینې ته یو ټکی پکې استعمالیږي چې هغې مفهوم داسې دی چې د پیغمبر سلام په مونږ باندې راغی لکه د 14مې سپوږمۍ په شانتي. بدر هلته یو ټکی استعمال شوی، شاعري کړو یو مطلب دا و چې کومه انصاریان و هغو کې چا یو ماشومان یې راوتې وي په لارو کې شاعري کړل نو دا بدر ټکی به پکې استعمال کړی و. among all celestial bodies moon is the closest to the earth. په دې تاویدونکو باډیانو کې مون چې کومه دی سپوږمۍ دا نږدې ده چاته؟ ځمکې ته. it is at a distance of about 3,84,000 کیلومیټر from the earth. دومره فاصله دی د ځمکې نه. نو دا MCQs یاد کړئ. next, the size of the moon is much smaller than that of earth. د
سپوږمۍ سایز ډیر سره وړوکی دی د ځمکې نه. its diameter is about 3500 کیلومتر. څومره د دې سایز دی؟ 3500 کیلومتر. بیا نیکسټ وای مون also rotate about its own axis. ګورئ یو خو ارث شوه او بل دا زموږ سره سپوږمۍ شوه، نو دې ته اکسیس وایي. دا سنټر کې چې کومه لاین موږ پاس کړو دې ته اکسیس وایي. نو یو وایي دا سپوږمۍ پر خپل اکسیس کې هم تاویږي او بل د چا نه هم تاویږي؟ د چا نه؟ د ځمکې نه. The duration in which it complete one trip around the earth. It also complete one rotation around its own axis. کله چې دا د ځمکې نه تاویږي نو دا خپل ځان نه هم ګیر چاپېره یو چکر، یعنی په خپل ځای هم یو چکر پوره کوي. That is why we can see only the same one half of the surface of moon. We never see the other half. د دې د وجې نه مونږه د ځمکې یو حصه وینو او بله نه وینو، لکه د سپوږمۍ یوه حصه وینو او بله نه وینو. لکه دا ځمکه شوه او دلته څه شوه؟ سپوږمۍ شوه. اوس دې خوا کې چې دا د دې نه ګیر چاپېره تاویږي نو مونږ ته خو بیا دا یو سایډ زیږې ښکاري، دا بل سایډ به پناه وي. نو یو سایډ یې ښکاري او بل سایډ یې نه ښکاري. Okay, the moon complete one around earth in 27.3 days. Since the earth is also moving, a complete round of the moon is completed for us in 29. تقریبا اندازتاً په 29.5 days کې چې دی نو دا یو چکر پوره کوي. اکثر اسلامي میاشتې د 29 وي. نیکسټ وایي چې اب and flow a moon. دا ټاپک وایو does the moon have the same shape all the time. آیا د سپوږمۍ چې دی ټول یو شانتي شکلي هر ټایم یو شانتي شکلي؟ how does the moon on عید الفطر look like. وایي سپوږمۍ چې دی د اختر په ټایم کې څنګه وي؟ on that day what is the date of lunar month. what is the date of lunar. په قمري سال کې یو شمسي او بل قمري سال کې په قمري میاشت کې څه کم تاریخ وي چې په هغې باندې انور چې دی نو اختر چې دی هغه مونږ مانځو. The ebb and flow of the moon in the sky is due to its rotation around the earth. The ebb and flow of the moon. د سپوږمۍ شکل او د دې مطلب غیر چاپېره تاوېدل in the sky په نور کې is due to its rotation around the earth. د اب اصل کې دا کومه پلو چې د دې سیزونو ده په دې سولر سیسټم کې، لکه د سیارې چې دی غیر چاپېره ګرځي د څه نه غیر چاپېره؟ د نور نه. نو دا کومه حرکت چې دی دغه حرکت دپاره یو لفظ استعمالیږي اب. وایي چې the ebb and flow of the moon in the sky is due to its rotation around the earth. ebb او پلو بهاو د څه شي؟ د سپوږمۍ په اسمان کې دا وي د څه د لاسه؟ ډیو ټو اټس روټیشن، د دې د تاوېدو د لاسه د چا نه غیر چاپېره؟ اراوند د ارت، د ځمکې نه غیر چاپېره. لاندې یو پاراګراف ورکړی دی یو ایمیج، هغه زه تاسو پوهه کومه په هغې باندې. We see the side of moon which reflects sunlight to the earth. We see مونږ وینو the side of moon د سپوږمۍ هغه سایډ which reflects sunlight to earth چې هغه ریفلیکټ کوي راتمبوي د نور رڼا کوم سایډ ته؟ ځمکې سایډ ته. The other side of the moon is called dark side. چې کومه سایډ نه ښکاري نو هغې ته بیا څه وایي؟ ډارک سایډ. On the first day of lunar month په قمري میاشتو کې په اولنۍ ورځ کې we see very narrow مونږ وینو څه انتهایي نری sunlight on the edge of the moon، یعنې معمولي رڼا لګي د انور په څه باندې؟ په سپوږمۍ باندې، نو لږه حصه بیا ښکاري. نو this is called crescent. دې ته بیا څه وایي؟ crescent. It is shown in position 1. دا په position 1 دی. دې لږ ځای باندې څه لګي؟ د انور رڼا لګي، نو دا لږ ځای ښکاري، نو دې ته وایي څه؟ crescent 1. During
its rotation around the earth it travel through position 2 بیا به دا دې پوزیشن ته لاړ شي بیا به دې ته لاړ شي بیا 3 4 داسې به ځي. اوکې position 2 to position 5 in this period it is gradually increase په دې ټایم کې دا په سایز د دې څه کې ورو ورو غټیږي. که دې لاندې یو ته تاسو وګورئ سایز د دې څه کېږي ورو ورو غټیږي. ولې غټیږي؟ at position 5 it become full moon Badr. After this the bright part gradually decrease and eventually it disappear. پاولنۍ ورځ دې ته crescent وایي بیا نیکسټ ورو ورو د دې سایز څه کېږي غټیږي څو ته چې ورسي 5 ته پوزیشن ته نو فل مون شو. اوس څه چل کېږي دا به روټیټ کېږي نو دا سایډ به کمیږي او بل سایډ به را مخامخ کېږي نو ورو ورو به اوس څه کېږي واپس د 14مې سپوږمۍ پورې دا چې دی ورو ورو غټېږي او بیا 15مه 14مه واپس چې دی کمیږي. After this its bright part gradually decrease and eventually it disappear. او اخر کار دا څه شي دا زموږ سره د پناه شي. Do you know تاسو ته پته شته the moon has no atmosphere په سپوږمۍ کې څه شی نشته کره هوا نشته یعنې د هوا هغه څادر نشته. moreover this there is no water هلته اوبه هم نشته په څه باندې on the moon په سپوږمۍ کې. that is why no life exists on the moon. د دې وجې نه په سپوږمۍ باندې څه لایف نشته. all planets of solar system have moons. د هر یو څه پلانټ د هر یو سیارې خپله صحیح سپوږمۍ وي. اوکې بیا وایي چې مون ایکسپټ مرکري ان وینس دا دوه داسې دي چې دا زموږ سره دې کې څه شی نشته سپوږمۍ نشته. نو دا به تاسو یاد کړئ د مای نه مای هغه اولنی چې ما تاسو ته ویلی مای ویری. اوکې Next, Jupiter and Saturn have the maximum number of moons. د ټول غټه سیاره کومه وه جوپیټر جاپان نه مونږ یاده کړوه وایي جوپیټر او سیچورن په دې کې د ټول نه زیاتې سپوږمۍ. روټیشنل مومنټ اف د ارت اوس د ځمکه هم څه حرکتونه کوي د هغې په باره کې لږ نالج gain کوو. Our earth not only revolve in its orbit around the sun but it also rotate about its own axis. وی د ځمکه یوازې چې دی دا نه تاویږي د څه نه د نور نه په خپل آربټ کې بلکې دا په خپل اکسس کې هم تاوی. د دې آسان مطلب دا شو چې د فوټبال په یو سایډ کې سوری وکړه او په بل سایډ کې بیا پکې یو چوکه ورکړه او بیا باقه چوکې باندې چې دی تاوه غیر چاپېره نو دې ته مونږ څه وایو اون اکسس. نو په خپل اکسس کې هم تاویږي خو د چا نه هم تاویږي د نور نه هم تاویږي. دا اکسس څه شی دی نو دا اکسس اصل کې یو ایمیجنری لاین دی یو اندازتن یو لاین دی that passes through the north چې دا پاس کېږي د نارت and south poles of the earth نارت او بل څه ساوث پول نه دا پاس کېږي. وایي چې it is the day at the part of the earth which is the front of sun. وایي هغه ځای کې به ورځ وي کوم چې مخامخ وي چاته نور ته while it is night the other part دا یعنې په بله حصه کې به صحیح شپه which is opposite to the sun چې کومه صحیح opposite یې نور ته. The earth completes one rotation around its axis in 24 hours. په خپل اکسس کې دا تاویږي په څومره ټایم کې په 24 هاور کې. نو چې کومه حصه په دې 24 هاور کې هغه نور ته مخامخ نو هلته به صحیح رڼا وي هلته به ورځ وي او دا بل سایډ به صحیح تیاره وي بیا دا سایډ به صحیح دا به تیاره شي او دا به څه شي دا به رڼا شي. بیا وایي انټرسټینګ انفارمیشن ډے اینډ نایټ آر ډیو ټو د روټیشنل موشن آف د ارت. دا ورځ چې راځي د شپه راځي نو دا د دې ځمکې د خپل اکسس کې چې کومه حرکت دی نو د دې د وجې نه راځي. د ارت روټیټ فرام ویسټ ټو ایسټ دا ځمکه چې دی نو دا تاویږي فرام ویسټ ټو ایسټ. this is the reason that the sun appear to rise in the east and set in the west. دا ځمکه تاویږي په خپل اکسس کې د ویسټ ایست سایډ ته د دې دا وجه ده چې نور چې کومه دی دا راخیږي په څه کې په سهار کې یعنې د مشرق نه
او پناه کیږي بیا په څه کې په مغرب کې. every planet is at a different distance from the sun. هر یوه سیاره چې دغه په فاصله ده د نور نه in revolve at different speed او په مختلفو سپیډونو دا چې دی نو ګیر چاپیره تاویږي. therefore the duration of day is different on different planets. نو د دې وجې نه دورانیه د ځمکې دورانیه د څه شي د ورځې هغه مختلف وي په مختلفو سیارو کې. بیا وایي چې څه چل وکئ یو ټارچ راوالی یو ګلوب راوالی نو اسانه شوه چې په کومه سایډ باندې تاسو ټارچ لګولی هغه سایډ به چې دی نو هلته به ورځ یا بل سایډ به څه شي هغه به زموږ سره شپه شي. بیا به دا تاوایي نو دا سایډ به راشي دا به ورځ شي او دا سایډ به دې سایډ ته لاړ شي نو دا به شپه شي. بیا وایي چې relation of changing shadow with axial rotation of earth. دا ځمکه پر خپل اکسس کې تاویږي د دې اثر به په سایه باندې څه وي سایه. اوکې نو during earth axial rotation the sun appear to rise in that part of the earth that come in the front of the sun. وایي چې کله دا ځمکه په خپل اکسس کې تاویږي نو وایي نور چې دی راښکاره کیږي appear to rise in that part of the earth that come in front of the sun. هغه حصه کې د انور چې دی لګي کومه چې مخامخ وي چاته نور ته هغه حصه د ځمکې کې نور لګي چې هغه مخامخ وي نور ته. at this time we see long shadow. په دې ټایم کې مونږ وینو غټې سایهګانې د څه of trees د ونو and other object او نورو څیزونو. as the earth keep rotating کله چې دا ځمکه تاویږي the shadow gradually decrease in size. نو وایي دا سایه چې دی دا وړوکې کېږي at the noon مازدیګر کې. اوکې the shadow of any object is the smallest in size دا ډېر وړی and afternoon یعنې ماسپښین کې sorry. next on further rotation of the earth the size of shadow gradually increase in opposite direction. بیا واپس ورو ورو غټېږي just before the sun set د نور د پرېوتو نه مخکې. the shadow again become long as they were in the morning. څنګه چې په سهار کې سایهګانې اوږدي نو د خشنې بیا په ماښام کې شي. لږ تاسو دلته واقع رئ فار ایگزامپل ګورئ دلته وایي select location in your school playground where there is sunlight. یو ځای په خپل سکول کې سلیکټ کړئ او هلته څه کوئ هلته مطلب هغه ځای یې سلیکټ کړئ چې هلته نور لګي. fix a stick at this location in the ground. یو سټیک ولګوئ یوه لخته هلته ولګوئ صحیح شوه په دغه ځمکې. observe the shadow of this stick 3 or 4 time. څلور یا 3 ټایمه چې دی دا دغلته وګورئ 8 بجې دا وګورئ 8 بجې به صحیح سایه به ډېره اوږدی بیا به 10 بجې د دې نه لږ وړه شي بیا به 12 بجې انتهایي وړه شي 2 بجې به نور هم وړه شي. and mark the length of the line each time او بیا په مازدیګر کې واپس اوږده شي. the size of shadow change from long to short and then from short to long. next way annual rotation of earth around us. سالانه روټیشن په سال کې دا تاویږي دا نه یو خو په خپل اکسس کې تاویږي دا ځمکه په 24 غنټو کې خو بل په کال کې هم په کال کې دا یو چکر پوره کوي د نور نه ګیر چاپېره نو هغه مونږ وایو دا کال والا خبره کوو. annual rotation of earth around the sun. the revolution of earth around the sun is called orbital motion. یا ساتئ دا ځمکه چې دی تاویږي د نور نه نو دې حرکت ته څه وایي orbital motion وایي. the path of earth د ځمکې هغه لاره یا د path of earth یو revolution د ځمکې د تاویدو هغه لاره around the sun چې د نور نه ګیر چاپېره ده is almost circular دا ګول ده. the earth complete one revolution around the sun in about 365 days. په څومره ورځو کې دا یو چکر پوره کوي د نور نه ګیر چاپېره په 365 ورځو کې. this period is called 1 year. دې ته یو کال وایي. the earth axis is tilted toward one side. دا ځمکه چې دی دا څه کېږي دا ټایل کېږي څه مطلب کږېږي څه ته one side یو سایډ ته due to it د دې د وجې نه د sun rays far vertically in the northern hemisphere چې نارترن کومه حصې په هغې باندې زموږ سره څه لګي نور رڼاګانې لګي شواګانې لګي vertically
څه شی ډارک ابدار ته. next therefore the duration of day increase in that of night decrease there. نو په دغه علاقه کې په دې نارت علاقه کې د ورځې چې کومه دورانیه د هغه سیوا کېږي او د شپې هغه کمیږي. hence it is summer season in the northern serum. په دغه ټایم کې به په نارترن حصہ کې صحیح ګرمي. during the same time the northern hemisphere of the earth receives slanting sun rays. په دې بل اپوزیټ ډایرکشن کې چې نور رڼاګانې به تیرچا لګي. therefore in this part duration of day decrease. هلته به د ځوان کې دورانیه کمه وي. and that of day night increase. او د شپې دورانیه پسې وای. and it is winter there. او هلته به winter وي. زه تاسو پوه کوم. دلته ګورئ دې ځای کې فار ایگزامپل equal day and night 21 مارچ باندې equal day یعنی دورانیه د ځمکې سوري د ورځې او د شپې یو شانتي. اوس دې ګورئ دې سایډ ته ځئ سپرینګ سایډ ته. نو اوس په دې باندې د نور د رڼا ډارک لګي. نو دلته ګرمي هم ده او بله دا ورځ اوږدم ده. صحیح شوه. لانګیسټ ډے بای جون. بیا دې خوا راځئ دې ټایم کې دا ځمکه د انور ته څه ده نږدې ده. نو ډېره انتهایي ګرمي ده. او دا کله په 23 سپتمبر تقریبا دا اکسس سره ده په سنټر دی. ایکول ډے ده په څه باندې نایټ او بل څه د ورځې. ایکول ډے ایټ نایټ یعنی شپه او ورځ چې دی هغه تقریبا یو شانتي ده. بیا که تاسو وګورئ دې سایډ ته لاړ شئ نو یو خو دلته فاصله ډېره سیوا شوه. یخني به وي که ګرمي به وي نو بلکل څه به وي یخني به وي. او دې سایډ ته چې دی انتهایي زیاته چې دی تیاره ده لانګیسټ نایټ ده. په 22 دسمبر لانګیسټ نایټ په 22 جون لانګیسټ ډے. نیکسټ دې سایډ ته زموږ سره سپرینګ او دې سایډ ته سمر. د دې په منځ کې بیا اټم او دې سایډ ته وینټر. نیکسټ څه دی چې لونر ایسلیپس ته وایي. لونر ایسلیپس یو زموږ سره چاندګرهني او بل سورجګرهني. نو د چاندګرهن خبره کوو. نو اوس دې خوا کې فار ایگزامپل دا څه دی مون دی او دا زموږ سره ارت دی او دا څه دی سن. نو ګورئ ډیورینګ د ریولوشن اف د مون اراوند د ارت دا سپوږمۍ چې دی دا تاویږي د څه نه ګیر چاپېره د ځمکې نه. سم ټایم د ارت کمز بټوین د سن اینډ د مون. بعضې ټایم کې د ځمکه هم تاویږي د انور نه که نه او د سپوږمۍ هم د ځمکې نه تاویږي. نو بعضې ټایم کې په دې منځ کې حایل شي. څه شي حایل شي؟ دا ځمکه د چا په منځ کې د سپوږمۍ او د انور په منځ کې. سپوږمۍ او د انور په منځ کې. نو کله چې ځمکه حایل شي د انور او د سپوږمۍ په منځ کې نو د دې ځمکې سایه چې دی هغه لګي په څه باندې په دې سپوږمۍ باندې. نو دا موږ ته صحیح نه ښکاري خړ رنګ ښکاري. This is called lunar eclipse. During the revolution of the moon around earth sometime the earth come between the sun and the moon. Due to it the sunlight does not reach the moon, therefore a shadow of the earth is formed on the moon and its look dark. This is called lunar eclipse. اوس موږ سولر ایسلیپس وایو. سولر ایسلیپس ته وایي سم ټایم ډیورینګ اټس revolution around the earth the moon come between the earth and the sun. په بعضې ټایم کې دا سپوږمۍ در حایل شي د چا په منځ کې د ځمکې او د انور په منځ کې. د ځمکې نه غیر چاپېره سپوږمۍ تاویږي. نو بعضې ټایم کې چې کله دا دې ځای مطلب دلته تاویږي نو بیا به نه وي دلته به هم نه وي دلته وي خو چې دې ځای ته راوشي نو دا رڼا بیا نه لګي په ځمکه باندې. نو دې ته بیا څه وایي this is called solar eclipse. نو بیا وایي چې
A shadow, sorry, د سر نه ګواښ شي sometime during its revolution کله چې د سپوږمۍ تاویږي around the earth ځمکې نه the moon come between the earth and the sun د سپوږمۍ راشي په منځ د نور او په ځمکه کې in this condition the sun is hidden behind the moon نو څه چلو شو انور پټ شو د چا نه شاته د سپوږمۍ نه شاته in it's not visible په نظر نه راځي from the earth د ځمکې نه a shadow of the moon fall on the earth it is called solar eclipse سایه به ولګي د سپوږمۍ په څه باندې په ځمکه باندې دې ته وایي solar eclipse the complete solar eclipse is very rare یا ساتئ مکمل تکه توره تیاره سازېدل دا ډېر کم وي we see partial solar eclipse موږ لږ وینو بیا هم څه نه څه مطلب رڼا راځي ځمکې ته it is because the moon is much smaller than earth ځکه چې دا سپوږمۍ چې دا وړه ده چا نه د ځمکې نه so its shadow fall only at a small part of the earth نو د دې وجې نه د سپوږمۍ چې کومه سایه ده هغه چېرته په بعضې علاقو کې ولګي therefore the solar eclipse can be seen only in those parts of the earth صرف په هغه محسوس علاقو کې چې دی نو دا solar eclipse راځي بیا څه وایي the gravity of which body keep the planet and other celestial body together is called څه شی دې ته موږ څه وایو دې ته gravity force وایو خو دا د چا د لاسه دی د sun د لاسه دی بیا وایي چې the earth complete its rotation around the sun in 365 days this period is called دې ته موږ څه وایو solar year شمسي کال ورته وایو due to the annual revolution of earth and tilted of its axis څه چل کېږي day and night are په season change eclipse په وایي ډیو ټو د انول نو سالانه چې کومه چینج دی د څه ارت یا تاویدل دي نو سیزنل چینج راځي موسمي تبدیلي راځي on the globe in which part of the earth is Pakistan situated پاکستان په کومه حصه کې واقع دی نو وایي پاکستان په کومه نو په نارتن هیمسفیر کې دا واقع دی which planet of the solar system does not have any moon وایي د کوم یو چې دی سپوږمۍ نه نشته نو وینس او مرکري نشته نیکسټ په دې پسې دی ټیکنالوژي ان ایوریډے لایف د اخري 2 چپټر یو په نیکسټ ویډیو کې اپلوډ کوم thanks for watching support us subscribe this channel والسلام